هنا. السلام عليكم القرو، ويلكم تو زمانك ريكورد ليغا. انا كاتب انا كاتب انا كاتب لايف رودو ننجيكم نادي خبل تيم مخكي مو يور لايف رودو ماجدا دي زكيد ده انا ما انا تو ما انا تو ما وي تو ما وي دد جي لك انا اذا تو في دي سوبر كتاب تو خبر وكذا وي تو ما زاد تو في دي سوبر جيم دد جي نمبر تو تو خبر وكذا اذا كتب نمبر يجي تو ما تو في دي سوبر كما ايه تو تجي سنگ سيبا دوس تو لامبار دي تو ديفا دوس پني کا دي مول لامبار چنت کنا تدا سالس کوما تو نا پر سوتي زور بي دي کوما اسه تمرا ڈائری دي ڈاکا کڑی سی بچا دیما نا ڈائری دي سچ ڈاکا کڑی دا ډېری وسره دا غټ ډېری د لمبر پنځه چا لمبري ماړې تا دې ما سي ته پوری چوکیس په یوه بار ویګړې دوه ډېری چې دا اته بوتل بوتل وچی کنا کومانډر سمې خبره کور کومانډر ته سي وزګار ته سي تاسو کوم کومانډر کور ته باندې ریکارډر کارت به دی وچی چې پاته به نه کی وسو سي وسو دې چې چوکې ولا نمبر ویګړې چې کور کومانډر او امیش کور ته
خار خان سنوکی سیا خان زبیر سنوکی تا میو کی اوستا نو لایو سره دې نه دې شان زمي خطو یو کې ماشا خاص څه دې وته وې دې کی چې مرسه اسيب چې څه دې وته وې مسيب څه چې مسيب په تو ته په تو مسه کې ټیک ټاک سه مسه سه بیا ګال سې چې په دې باندې ګورې پر سبوت مسه خا ګول ګول ورسې نه پوهې ټاګي تا ګول ګول په شړې دې مرتي پورې وټلې بوندې بشلې وره دا وګه کنه وټه بشلې نشته او ته مارې نه کلی مشر نه خاغو ته وځو ته تر پوځو ته دا زغه یو مته چې زبی لوښه زمړه دوکره ز پریزم ځه او چا شیرو کا زار مته ویزا ځه دا شرط له کوم چې بیس مته تېڅو بیا نه ته نه ته په تاپن شرکی له کوم کا زبی لوړ کما ته ته نه ما وځه ته ته نه ته نه ما وځه زه ټول ته خرچه مننه مګنه چې دا پوځم چې خرچه مده وټو ته او مته وی لوړ کیځه ته بو ته داري چې زبی لوښه دا کاځم نه مته ویزا مړه هغه مخه وته نه شي پریدا مړه هغه مته زوی کو چې ما وداره یمکونه بیا غو زتري ته نه مته شټ کوم او دار سنگي ډډ تکړه خالي دین دې مته شټ ډوريو زوريو ماو دار وته او ها خټک دا ما بوله دي خبري گاډي باډي کې کسره دا مړه خير دا خټک دا گپ شپ پړنګ رولو خبر گاډي باډي خبر پړنګ شروع کی پړنګ خبره خبره دا خټک دا لیکن یې لات پکې ویا چې نن سنگي موسم سنگي او ریشاتي رشمر وجا شه نو خو دې سب پکې ویا تاسو سب تا ګرګي وا کنه ها زنه زما سپه مزه کنه اوس دې ویني اوس تاسو د وګړو کې کوته ویلا اوس ګرمه و لګیا نه غنې یوش باوري کې لا کنه ور دې و اوس ګرمه ده زسه ګرمه ده کنه لګیا او دا به شي به ګره ودی دا مې ټرا وسا بیا به پیش دې بره کا کوټه کې نه کوئی پیش دې ډېر کبر نه اوس دې نه نه پډېر کبر او زما و دې هم چې ټلیفون کو شو وروه کنه دا کلی کې شل مې ورن جوړي مانی ورته څه خوښ کوم برمره کنه دا څه دې کو خبر اوره کنه زما شیرو چې دی هم شیرو نه منم زه ته منم کنه نو زه ته منم کنه زه ته منم استاد مو سیریس زو سم اوسه ته پری درې زم چې اسنه منم زه زینه منم بس ته منم زه غړي خبر کو سانه منم مو منم زه ته منم زه مزه درسو مو دې سرايو کنه مو دې سرايو کنه مو دې سرايو کنه اسې منم اځه کو ګشته کې غوني مختي نه ولاته مو منم ورانه یې بشری چې ته ته دم غړګه ته مې بشری دا خاصه مالو تو خبر ده دا خاتمه اوټ نه نه اوټ یې اوټ مو دا کته ته اوس چاوي ته د مخینه ولادت ټریبون لور خټک دروشته او خټک زه منم شاتر خیر وشي دلا خټ صدر سیب انګلند ها منم خټک بس خبرې پرې دا خټک دا ها اته ته چې چې دی نه نسور ته ګفت راغه کو هغه ته وایې چې مو ته میلو دا دي سره خو دي سره مو ته دي سره شې میلو شو دي سره از دا د بل وته مې خبره کا ته مسلمانونه کو بس تاسو پرې بشیر رول دوبه نه کنه او بشیر رول او خوځ ورو ترو به شمس بیا چې ته لوړو ویل خوځ به ګره بند کړو خو زنه نوون دوبه نه ته بشیر هغه رول نه کنه دا غټ بشیر دی هغه دې ورګړی ونی سار خزانې سار ته ته ایتو بیټری مو ته دې ویر کو خړ دا بیر کو شکریا دا کوي ها خوشحال شو ډېر خو مو سره بیټری بس بیټری باندې کور کی شي بجلی ته مو سره شي ها تپوس نه کی بجلی نه بس بیٹری دا بجلی ته وګراس بجلی نه دا هغه ته وګرا دل نشه دا سه مو ډیم نو بجلی نشتا او کنه
خدای وکړه ما تاسو راوګیزه پکې 16000 واټ ماشين ټرانسفورمر خلک کوم ځان دا دا غټه پیږي کې بل بل ته ته بل موټر غوډه دې دې چې څا ته موټر غوډه دې څه خبره کوي چې څه ته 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 موټر سره غوډه ته پاتې خټک ته پټي شي لګي دې ودا شي بل ټیک شي خټک ته پټي واټه څه ځنه دا هو کنه انتاب سلامونه کی علاج ہاں غرسیدو ولایت محمد جوائن شو وعلیکم السلام انتاب نوری انتاب نا نا ہاں خاص سره کوم امتیاز جو امتیاز جوائن شو تاسو سلامونه وعلیکم السلام څنګه دی دا خیر ټیک ټاک متر په تاسو سلامونه امتیاز تاسو زرماري دا وګورئ خبرې کا سم دی نا اوسو واسو ګاب شپ لګی کنه بس خیر اوسو تاسو خبره غټه کا چې ته مې مشري ایلګا ما موږ یو په اوپر اوپر دلته ګورو یا خدای کو په دې اپ کو په روډه کني دوه روډه کا سون ډیر دي شوبا سر صاحب روډي کنه روډي سر صاحب سر نا نشانه کې کې دې پښه سره ته ورو ورو چل دی په تا په خبره سر نه کوځي ته ټوله نو پسم کنه چې وی چې ښا دا کاکا سم وګورل په دې خبره دا په تو دا د کور نه مبارک مې د کور نه علاقه شیخه پاکستان ته چیا دي څور کې 267 رن پکور دي فوګي ساده کې مې اپډیټ دي 245 څور کې 267 علاوه 48 څور کې هم دي 224 کول دي نو په خو خو دوا اور را کام شو کنه 10 وکټې پوتي وګوره یو اور ته سو 10 وکټې پوتي خو نو لکه مې سوال خبر اورا ګوره لکه وې چې دوا اور کې ته څومره پیدا شو 267 رن چی شنه زړه زړه چیسکې کړو ستې دې هم جو باندې مودل د سیسه مګه په پیرپورټ ته ودارو دا مې مو سوي لوړ وی دا خټک دې شياله خټک دې پوکي خټک دې پوکي سون ټیم ته دې سره میسج ورکړه چې تکړه شي تکړه شي سره مې په کو سره ان شاء الله تعالی هر ما شوبې تکړه شي او دې انډیا پهل رو مې ټولو کې خبرې کوم مې تاسو ته وګورم پاکستان ټیم ته وایم تاسو پاکستان ټیم ته دا وکړم چې تاسو یو ګټنه وکړ پاکستان خوشاله شي ویریجی بجلی ولا نه مو یو خپانه اوسې بالکل دا د بجلی چې مو خپانه اوسې په دې کې دا بیا زما اور دی بلی کړی دی خدای دې په دې دګه مو غټه او چې مو دلته چې مو یو خوشاله شو څه بل بل دلته و چې او بل بل چې انډیا نه یو غټه چې انډیا نه یو غټه بس کې چې نه بلې کې چې نه ټول نه بلې خو دې انډیا نه یو غټه بس مو خټک دې خبره ده چې مو خوشاله شو مو د دشمن دي او بالکل انډیا نه وګړو او په دې خبره وای چې غبا کې وای چې پاکستان زنده باد پاکستان پاکستان زنده باد نو سوچ ته په کې دي پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد ما ځای نه کولاو یا ناسپورټیاونه بیا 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 یو ځل بیا ځه پاکستان زنده باد ټیک ته دا غې چې غنو وای نه ورو ګرو پاکستان زنده باد زنده باد چاچا ان شاء الله کټی بي پاکستان زنده باد زنده باد پاکستان زنده باد او کرکٹ وکټی او ټول بي کټی پاکستان زنده باد ټورنمنٹ صحیح کټی ان شاء الله ان شاء الله یاو پی جی شوت واسه دغه دی مونږ شری بیره خوش دی اوسه ته اوسه ته زه ها دې کومه چې کوم ملګرو ته سلامونه رسول یا غیته جواب وکړه محمد جنید سلام کوي وعليكم السلام سلام کوي سلمان عمر سلام کوي او سلام دوا سلام سویب اس خټک سلام کوي حامد محمود سلام کوي عبد الودود سلام کوي مو ته رب دوا سلام محمد اقبال جاوید حسین سلام کوي مو ته رب ټول ته دوا سلام لجبر حسین صاحب اجي صاحب دوا سلام کوي صادق صادق دوا سلام ایت گل صاحب سلام کوي بای خټک ارمن سلام کوي وعليكم السلام مو ته رب خان ميون سلام کوي مو ته رب دوا سلام ها دو ټول ملګری دي ال حسین دوا سلام کوي شعیب خان سلام بالکل مو ته رب دوا سلام نور ملګری دي روز زینومی ها مو ته چې لوونه پاکستان بس ګټکه شې مې دغه شکی حسین سلام کوي وعليكم السلام صادق احمد سلام کوي مو ته رب دوا سلام ابراهیم حسین سلام کوي مو ته رب دوا سلام اختیار زمیر صاحب سلام کوي مو ته رب دوا سلام حاجی آیات خان سلام کوي ارمان خټک سلام کوي مو ته رب دوا سلام خان لالا سلام کوي زیور خان سلام مو ته رب دوا سلام دا ما کو خبر کوي حضرت علی سلام کوي وسیم زیب او صورت امین او عدنان احمد وازون پکې شروع شول چې خاموشي به اختیار وکړي بالکل وازون بلې ما دا مې کو وازون خو نه ترې وو ګو چې پدې ترې وو ګو خو نه خو چې دا کوي ویلې مزه پوسې چا ته ماچا اتاک دا بس نو ته بيجي حالات سره دا کوم پس اچھا ته ته جنې
السلام عليكم السلام. پاکستان په 35 کې 262 رن پکور دي شیخ 35 اوس دی وګړي.